دا ورو سوال کړی دی چې ما یو ذکر ته قسم ویلی شوی نو درې پیری مې قسم وکړو قرآن باندې درې پیری مې قسم وکړو په قرآن باندې مې لاسې ښودو درې پیری مې قسم وکړو او زه بې اودسه وم او مجبور وم بله لار نه وه نو زما دا کار او قسم دا صحیح دی که نه الجواب دا خبره یاده کې ما مخکې هم ذکر کړی دی قرآن باندې په قسم کې دا شرط نشتی چې په قرآن بلا سیږدي ځکه په دې باندې وګوره بعضو علماو ردونه کړي دي امام شافعي او داسې نورو علماو په دې ردونه کړي دي دا طریقه کوم ځای نه راوتلې چې ته په قرآن لا سیږدي یو سړی ووایي زه په قرآن قسم وخورم او یو سړی په لاس کې دی ووایي زه په قرآن قسم وخورم دې کې څه فرق دی یو شی دی نو دا لا پرېږده بعضې په سر کې دي علم کړی اکثر دا ما یو ویډیو دوه کتلې ده زموږ د ملک کې د سیاسي پارټیانو والا چې لکه بچا باندې غلا ثابت شي یا څه شی بیا څه پی چې کوي نو قرآن یې په سر پروت یو خبرې کوي پوهې قرآن دې د پاره ته په سر کېدی بیا څه پی بیا نو او صرف یا غلا سپیک د قسم دا نشتی دغه شان درې پیری ته هم ضرورت نشتی یو پر قسم څه دی کافي تو اس لیے قسم اور کے قرآن یو پھر جو کہ اس خبر کا ختم شو یو پھر او دری پھر یو شے کرشتنی دے رشتنی دے رو جن دے رو جن دے نو دلہ سے خودو تم زورت نیشتی دری صدور پیری دو پیری دی تم زورت نیشتی نا ہاں بعض علماء داوینی دی کچر تا قاضی پا دی کی مصلحت وینی نو کولیشی قاضی و حاکمولی چې دا خبره دا قسم دې سړي ته سخ کړي چې دی ویریږي نو بیا صحیح ده لکه یو نیم سړی داسې چې یریږي نه او دروغجن وي او عالم پې پوه شي قاضي پې پوه شي دا سړی څه دی دروغجن دی نو ده ته د خبرې سختولو دپاره څه راوړي قرآن راوړي ولاس پکې ته ولاس کېده ځکه موږ لیدلي دا بعض قاضیان چې قسم ورکوي که نه په اسې سړي باندې هم رپرپی راشي وی تو وای چې زه قسم خورم هغه وایي زه قسم خورم په هغه رب باندې چې دا اسمانونه یې ودرولي او دا ځمکه یې راټینګه کړې ده او دا غرونه یې راټینګ کړي دي او دی کړي دي او دی کړي دي او دی کړي هغه کوم چې اسې اوري ناسې په هغه باندې رپرپی راشي نو کله کله قاضي دا کار دې دپاره کوي چې دا مخامخ سړی ویری چې ګوره دروغ ونه وی دا صحیح ده خو دا بعض طریقې زموږ په دې ملک کې بعض مولیان کوي دغه نشتي لکه وایي دا به وایي کنده کني او په هغې کې به شرمن چې او هغې کې به دا سړی ودرې او په هغه له پاسه بیا په تی سي شی ږدي او بیا به سي شی ږدي او بیا به دې قسم کړي او بیا به دې چوي او موږ یو ځای ته تللي یو ځای کې مسله وه د یو سړي نه پرواره تې غلا کړې وه خورۍ تې کړې وه ډېرې پیسې نو هغه وایي چې زه قسم ورکوم نو دوه درې مولیان نور هم ناست وو دوه درې مولیان چې کوم ناست وو نو هغوی سلفیان نه وو وایي قسم ورکوو ټول کسان یې کېنوري یاره ما چې دا قسم خبره به دا مولیان پوه شي تاسو پوه شي دوی به خبر وکړي دا پوه دي ما ته پته چې یېرول دوی صحیح کوي د هغه ورته وایي هغه یو زوزره خوا کې ناست وی چې ګوره قسم درکو خو ګوره داسې معمولي قسم نه دی دا به موږ کنده کنو او دا به تاسو څاروی لالوي څاروی لالول خو پکې شتي ځکه چې غوښه خو به ته غورې کېنه دا به تاسو څاروی لالوي او د هغې د سرمن به بیرې دغه سړي په سر یې ږدو او بیا به په هغې د پاسه قرآن یې ږدو او دی به د اودس په حالات کې او قسم بوله به موږ کې بیا یو مولی صاحب ورکوي او که په دروغ یو خوړو په ټکه به چوي په هغه ځای کې وایي ما له خندا راغلی وو دا غاښونه مې داسې په زور ده خو دا تشي مې خوځېدوي به خندا دغه مولی صاحب ما ته داسې بد بد وکتوم چې موږ کار روان کړی دی ته خو یاره دې خبرې دومره اثر وکړو چې با خلکو خو راماته شو او بیا یو کس وي ولې چې موږ څه خبره کوم کا خو کمرې ته لاړ هغه ومنه لا پیسې راغې سره پرتی نو دا قسمه یې رول دا غو نشته په شریعت کې
که زمگه یو ملگری خبر کوله مونگ مدرسه کی سبق وی نوی مونگ وی دا طول مدرسه دا کم علاکان چیو سبق وی وی خواه تا باغ تا وارد وی پرده باغ دا غیر تانگوانو خورو اگه مالی خبر شوی دا وی اگر آئی مدرسه دا راگو دا گوسر تا سو خورلی دا خورلی دا نوی که ملک چی دا کار کرده و بنیادی وی او چی سوک تا سوک اولی دلی اگه طرف تا اولی دلی خوی یو کس اولی طول لدی دا کم کس اولی دلی نوی منگ نخو اگه چی ملگره او یاگم زن نخو یو بس بود اگه وی قاری سی بوی چی کپنی رو دی غبارا وی کپنی رو دی وی اگه وی چی دا بز دکون دی که بز پوکه کو او دا دی دزیده او دا دا غالق خیطه با دزیده وی اگه کپنی رو دی سو وی چوب بیورکو وی با غریب با قول را دیره جو چی چوب بیورکو با غریب سخت دیره جو وی چی دینی می دیور سی دو اگه ودری وی چی کاری سم دو دیسی اگه ما وی اجی ما قول را دیره نو دا قسم یه رو ول چی دیسی اگه با سرمن با دتا با سرگ دو و با کنده که با دی ودرو دا نیشتی ها که قاضی خبر لگه سخته یو اللہ و تر آیاده یو پا قرآن لاس که ده نو دیکی بس حرج نیشتی خو کلاس بیک دی ها نو لازم با تحارت کی او دست با حالات کی وی او کچر تا دیسی اکدم تا تاویلشی کلا کلا سڑی تا اکدم ویلشی تا پی لاس که ده او کلاس که ندی التا بیا خلق بی غلط گمان که چی دا بدا کار کرده او تب بیا او دسته نو بیا پی لاس مایک دیسی داریک دستان لاس توا چوا یا کپاگیل پاس سے کپڑا چولے شوی پاگی بندی لاس کی دا یا بل سے شیئے پلے پاس کی دا پاگی لاس کی دا بے جائز دی خودی سی بغیر او دا سے قرآن بھائی لاس خود دا ندی پکار واللہ اعلم